अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। काका हुकूमत 10 रुपए 20 पैसा फी लीटर पेट्रोल ارزان کړ. ته څه غنې چې دا د اختر مبارکي درکړه؟ نو دا اوس پته نه لګي. ته دا راته ووایې چې دا ستاسو کار لکه زیات دی د ګرځېدو دی ګاډی غټ ګاډی چلې نو دا ته په سفر پروزې نو بس دا پرې وځي چې اثر ډیر غورځي که نه نو څه فایده به ورته وشي؟ پیدا ولې نه کوي ارزاني راشي او پیدا کوي که نه. دا راته ووایې چې اختر نه پس به دا پټرول خیږي که نه ته ستا څه امید ده؟ یاره امید خو داسې دی چې موږ نور هم کم شي. حکومت فی لیټر 10 روپے 20 پیسہ ارزان کړ. دا ته څه سوچ کوي دا اختر مبارکي دله درکړه؟ اختر عمرکی خو نه راکړی خو بس خپل هغه کړو اختر عمرکی خو دې کې څه نشته دی. اوس خو پټرول ارزان شو اختر کې به چکر لځي چرته؟ یاره چکر یې نشو والی نن سبا چې دا کم دور چلو دی که نه دی کې چکر یې نشو والی. دا راته وایي چې دا ستا سوچ څه دی امید دې شته چې دا به همداسې ارزان یا اختر نه پس به ګران شي؟ نه اختر نه پس به بیا واپس ګرانېږي او امید هم نشته دی اختر نه پس به पहले واپس ईदी दे दी 10 रुपए 20 पैसा फी लीटर पेट्रोल सस्ता कर दिया तो आपको क्या उम्मीद है कि ये अच्छा काम हुआ है या और सस्ता करना चाहिए? ये काम तो अच्छा है लेकिन गवर्नमेंट को सिर्फ पेट्रोल के अलावा और चीज़ों में भी ख्याल रखना चाहिए. पेट्रोल सस्ता करके आवाम के ऊपर कोई एहसान नहीं किया. हमारे जेब से बहुत सारा लूट के हमें अगर 20 रुपए दे दिए तो क्या हुआ? तो आप मुझे बताएं उम्मीद है कि ईद तक ही सस्ता किया ईद के बाद क्या पता पेट्रोल की प्राइस ज्यादा बढ़ा दें? हो सकता है ज़्यादा कर दे. हमारे मुल्क में किसी चीज़ की कोई चीज़ स्टेबल नहीं रह सकती. कुछ पता नहीं है क्या हो जाए. खुदा हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान व पनाह में रखे. हुकूमत 10 रुपए 20 पैसा फी लीटर पेट्रोल ارزان जी तो دا ستاسو سوچ دې دی حواله سره یاره سوچ خدای چې خدای پاک ته نور مرداني راولي چې څومره ارزانه کیږي نو عوام خوشحاليږي او چې ګرانه کیږي نو عوام هم چې کم ډېر پریشان کیږي. یو خو بل دا خبره چې دا ګرانی چې نو دا خو لکه ماته دا الله طرف نه دا خدای حکمرانو دا طرف لکه ماته دي چې ارزانه کی نو خلکو ورته دواګانې کوي ګرانی څه حل له اوړه کم هته اوړه کوم خیر اوس خو لکه ارزان شو خو لکه دا شان چې نور هم ارزاني شنو لکه خبري عوام هم خوشاله حکومت هم خوشاله او یو خدای چې د ټولو نه غټه خبره ده صحت کار ده چې دا عوام لکه لپاره شروع کو نظام ډیره غټه خبره نام ډیره غټه خبره چې پټرول ارزان حکومت 10 روپے 20 پیسہ فی لیٹر पेट्रोल ارزان دا ته څه غړي چې اختر مبارکي دله درکړه؟ یا دا به ان شاء الله اختر مبارکي وي. نو ته څه وایې چې اختر تیرېدو نه پس به دا واپس ګراني دا واپس ګرانی کی ان شاء الله. यार बस अभी तो सस्ता किए तो ठीक है ना मगर बाद में महंगे भी जल्दी करते हैं ना 20-30 रुपए 10 रुपए सस्ता करते हो 40-30 रुपए डायरेक्ट महंगा कर लेता है पेट्रोल. मतलब आपको ये उम्मीद है कि ईद के 3 दिनों बाद शायद फिर से महंगा हो जाए? हाँ ये तो उम्मीद है. ये तो हुकूमत का पॉलिसी है 10 रुपए सस्ता कर लेते हैं और 40-30 रुपए डायरेक्ट महंगा कर लेते हैं. तो मतलब ईद पे किसी चक्कर वगैरह जाने पे दिल करेगा आपका या नहीं? आप सोचेंगे कि पेट्रोल महंगा होगा? देखते हैं ना मुश्किल है कि जाएंगे क्योंकि अकेले पेट्रोल तो नहीं है ना सारा महंगाई है. नहीं 10 रुपए 20 पैसा सस्ता किया है. अच्छा 10 रुपए तो बढ़ाया कितना था? 5 बढ़ाया तो बहुत था लेकिन तो अभी तो आवाम को तो कुछ भी नहीं मिला हमें तो कोई फायदा नहीं मिल रहा है 10-5 रुपए से कुछ नहीं होता. फिर اخترات له نه پہله حکومت تاسو د اختر پیسې درکړې 10 روپے 20 پیسہ पेट्रोल ارزان کو تاسو وایي چې دا د اختر مبارکي درکړه کنه منی کنه؟ بالکل منو دا خو ډیره خوشاله خبره ده او مونږ حکومت نوم دا تمه ده چې دوی مونږ یو ښه ریلیف راکړي دین علاوه چې کم دی دا خو 150 نه تللی دي دا تقریبا 300 کراس کړو مونږ دا وایو چې مونږ واپس ماغه 150 نم دي کم راوړي ریټ مونږ په دې خوشاله یو اوس هم خبره ده ډیره خبره چې دا نور مرزان شي. خدای ته چې اختر تیرېدو نه پس دا به زیاتی کنه څه اندازه دي شته؟ یاره امید دی چې کم شي زموږ خدا توکل لرو چې دا کم شي او باقی حکومت ګورو هغې په پالیسۍ نه پوهېږو چې اوس څه وایي. حکومت اختر راتلو نه پہله 10 روپے 20 پیسہ पेट्रोल فی لیٹر ارزان کړو دا ته څه وایي دا د اختر مبارکي درکړه؟ بس همدغه 3 روپے کې کنه نو اوس به چکر لځي اختر نه پس امید دا لري چې دا داسې ارزاني کنه ګران بشي؟ سر بس همدغه تیل مې تیل باندې اچو بس تباسوږي کنه بس موږ اچو اختر راتلو نه پہله حکومت 10 روپے 20 پیسہ पेट्रोल ارزان کړو ته دا څه وایي چې دا اختر مبارکي درکړل؟ دا خو څه وایي اوس به اختر کې چکر لځي چې पेट्रोल خو ارزان شو بالکل چې پیټرول ارزان شو ځو نو دا امید لري چې دا به همداسې ارزاني یا نه کېدی شي اختر نه پس ګران شي؟ نه دا خو نه څنګه؟ نه لږ
مرګي دا راته چې حکومت اختر راتلو نه پهله 10 روپے 20 پیسہ پټرول ارزان کړی دي نو دا د اختر پیسې د لدرګه کسنګ یاره بس سر پیسې به وایو نو اوس به چکر لرځي کنه یاره بس کوشش وکړو ځان ته وګورو او څه امید لري چې دا پټرول به همدغه سي نور به کمی کا اختر نه پس به زیات یاره څه وایو کې دې هیڅ پتہ نہیں چاچا یہ بتائیں کہ 10 روپے 20 پیسہ حکومت نے پیٹرول سستا کر دیا عید کی خوشی میں جی سر تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ خوشی صرف عید تک ہی رہے گی؟ یار لگتا تو سر اسی طرح ہی ہے کیونکہ جو ملکی حالات ہیں نا وہ کچھ اچھی طرف نہیں جا رہے. لگتا تو اسی طرح یہ کہ شاید یہ عوام کو خوش کرنے کے لیے عید پہ تھوڑا سا ریلیف دیا ہے, لیکن لگتا اس طرح ہے جو بجٹ پیش ہوا ہے اس میں مجھے لگتا ہے کہ یہ عید کے فوراً بعد یہ خامخواہ اس کو وہ اب کریں گے. کہا جا سکتا ہے اس طرح, لگتا میری سوچ یہ ہے کیونکہ کچھ پتہ نہیں ہے کہ یہ اب کیا بنے گا نا, کچھ کہا نہیں جا سکتا. حکومت نے 10 روپے 20 پیسہ پیٹرول کم کر دیا, آپ کو پتہ ہے؟ سنا تو ہے. تو حکومت نے جو عیدی دی ہے آپ کو کیا لگتا ہے یہ صرف عید تک ہی پیٹرول کی پرائز رہے گی اور بجٹ بننے کے بعد پیٹرول بڑھ جائے گا؟ یہ تو اگر بجٹ کے بعد ہمارے بوٹ والے حضرات کہیں گے کہ مہنگا کر دو دوبارہ مہنگا کر دیں گے. پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے 20 پیسہ کمی کر دی گئی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے حکومت نے آپ کو عیدی دی ہے؟ بالکل عیدی دیا ہے. تو لگتا ہے کہ عید کے بعد دوبارہ چڑھے گا پیٹرول کی پرائز یا نہیں؟ سستا ہونے پر سر آپ کو پتہ ہے کہ عید کی خوشی میں حکومت نے 10 روپے 20 پیسہ پیٹرول سستا کر دیے؟ بالکل پتہ ہو گئی. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ صرف عید کی خوشی میں ہوا ہے یا نہیں, اس کے بعد مہنگا ہو جائے گا؟ نہیں مہنگا ہو جائے گا, یہ تو 2-3 دن کے لیے ہوتا ہے, تو پھر انشاءاللہ یہ بجٹ وغیرہ کے معاملے ختم ہو جائے عید کے معاملے, تو انشاءاللہ یہ دوبارہ مہنگا ہوگا. تو آپ کی توقع کیا ہے حکومت سے کہ مزید سستا کر دیں؟ یار بالکل, کیونکہ ہم غریب لوگ ہیں, افورڈ نہیں کر سکتے. یہ تو بالکل تقریباً 74-75 روپے پر لیٹر تھا, ابھی تو کہ 258 روپے لیٹر ہے. تو ٹماٹر دیکھ لے, یہ سبزی وغیرہ دیکھ لے تو بہت زیادہ مہنگائی ہے.